د خیبر پختونخوا تحصیل او سیټي لوکل ګورنمنت کې د ماتحد محکمو انتظام د اسسټنټ کمشنر او د مونسپل سرویسز انتظام تحصیل مونسپل افسر ته سپارل شوې دي. د ټي ام او په شمول تحصیل کچې افسران د اسسټنټ کمشنر ته جواب دی وي. د ماتحد محکمو پرنسپل اکاونټینګ افسر به د اسسټنټ کمشنر وي. د اسسټنټ کمشنرانو په احکاماتو د درې ورځو کې دننه عمل درآمد لازمي ګرځولې شوې دي. په دې اړه به نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد فهیم نه. جی محمد فهیم، سیب سے تفصیلات تھی. جی بالکل وطن زیب سے، دا خیبر پختونخوا پا اول ضلعوں کے دا نولسم دسمبر بانے کمی ٹاکنے شئے ہوئے پتا آگے پر نتیجہ کے چکم بل جاتی نو مندگان راغلی ہو تر اسا پوری آگے حوالے سرا چکم قواعد و ضوابط تھی تحصیل او سٹی لوکل گورنمنٹ او یا ورسارا ویلج اور نیبرہڈ کونسل آگا اسا پوری موجود نہ ہو خو بہک ما قانون چکم مسودہ اس دے وقت کے واپس بلدیات ترا لے گئے دا آگے کے دا ویلج اور نیبرہڈ کونسل دا پارا ہم دا مسودے منظوری ورکڑے دا او دا سٹی او تحصیل لوکل گورنمنٹ دا پارا ہم چکم مجوزہ مسودہ وا آگے منظور کرے دا دغه چکم منصوبہ دے وقت کے مسودہ منظور کرے شوی دا آگے مسودے مطابق دا تحصیل لوکل گورنمنٹ انتظام با دو حصوں کی تقسیم ہوئی چکم ماتحت محکمی دی چھے آگے کے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ دے آگے کے سپورٹس اور ٹوریزم دے یا آگے کے سپورٹس دے یوتھ افیئر دے یا سارا وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ را دی یا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ را دی لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ را دی پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ را دی دا آگا ڈپارٹمنٹ دی کم بچے براہ راست اسسٹنٹ کمشنر کم سے متعلقہ تحصیل کی ہوئی آگا تا جواب دے بھی اور جدید پرنسپل اکاؤنٹ افسر ہم آگا بھی سمرا ہم فنڈ استعمالی کی داغه منظوری با اسسټنٹ کمشنر ورکي چې سمرا هم ډیولپمنٹ کار تیاری کی پروجیکټ تیاری کی هغه به هم اسسټنٹ کمشنر تیاری دي سره سره چې سمرا میونسپل سروسز دي هغه دی مواری ټی ایم او ته حوالہ کړی دا چې کم دا تحصیل میونسپل افیسر دی سمرا هم دی وخت کې دا کونسل سیکریټری دی مواری نه دی هغه به هم ټی ایم او سر طرف سي او چې سمرا کارونه کیږي په دغه نظام کې دننه هغه ټی ایم او کوي دا بیوروکراسي خپلو کې تقسیم کړي دي چې سمرا میونسپل سروسز دي هغه ټول ټي ایم او ته حواله شو او چې سمرا نور ډپارټمنټس دي هغه ټول اسسټنټ کمشنر ته ورکړي دي د سره سره چې کوم ایمیډیټ باس خبره ده یا لائن ډپارټمنټ چې کوم یو رپورټینګ پیټرن دی هغه ډیوایډ کړي دي نو هغه مطابق به سمرا هم ایوالو ډپارټمنټ دي هغه او ټي ایم او دا ټول به رپورټینګ چې دی اسسټنټ کمشنر ته کوي اسسٹنٹ کمشنر بخپل رپورٹنگ بیا ڈی سی تک اور ڈی سی مخکې چیف سیکرٹری زبر رپورٹنگ کوي ته ټول نه معاملہ کې کوم دا مسوده او ګورو کوم چې محکمہ قانون دی وخت کې وټ کړی دا منظوري ور کړی دا او تلزیات تر لګلې دا نو هغه کې تحصیل چې کوم چیئرمین دی هغه ته د نگران په حیثیت باندې کار ور کړی دی هغه و مشاورت کوي اسسٹنٹ کمشنر سره خو زیات تر کارونه چي دي هغه ور کړی دي اے سی تا مطلب بیوروکراسي تا جیسے مختلف علاقے دی چې هغه ځای کې با ریوینیو یو تحصیل وی خو الته کې د ټی ایم اے تو تحصیلوں نے جنو آل تکی بیا داغا کول مہران نے ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر تا ہم حوالہ کی دی شی کو چیئرمین جی کم دے وقت کی خبر رات دا چیز مضبوط نظام بوی آگی توا اختیار دے زیاد پر خلی کی نو آگا بالکل دے کی باقی ترانے لے جی سمرا ہم دے وقت کی فائننشل میٹرز دی سمرا ہم دا ترکیاتی کارون نوی جی سمرا منصوبے تیاری گی سمرا دا مسائلہ تیاری گی آگا عرص با اسسٹنٹ کمشنر تیاری اور بیا با آگا تحصیل کونسل چیئرمین لور کی اور تحصیل کونسل چیئرمین بے دا کونسل نا منظوری حاصل ہے کوم خبره کو انتظامی توګه باندې کارونه نو انتظامی توګه باندې کارونه په هم زیات طرف څخه کمشنر ګوري هغه به دغه دیوال ډپارټمنټ سمره هم میټرز دي دغه نگرانی به هم کوي او دغه پروویژن به هم کوي او وسره چې کوم میونسپل سروسز دي هغه ټول ټی ایم او ته حواله کړی دي. جی جی فهم سیف، د دینه با عام ولست څونه پیدا ورسی وطن دې سر دی کې دنه خدای او جنگ دی دا دوانه یو بل سره راڅخه کشي کې لګیا دي چې منتخب نمائندگان سمره کمزوري کې دي شي او بیوروکراسي سمره مضبوطه کې دي شي دې حواله سره دا پلنې مسوده نه ده دا درېمه مسوده وا کوم چې کوم بالکل پلنې مسوده وا هغه کې ټول اختیارات چې کوم هغه اسسټنټ کمشنر ته حاصل وو بیا هغه باندې چې کوم لوکل کونسل بورډ دی کوم چې د بلدیات محکمه او هغه کې درنه راضي راي کې ویل ټي ایم او ټول داغه ان راضي هغه په دې باندې شدید خدشات او اظهار کړو او دا ویلو چې زموږ ټي ایم او به بالکل هم اسسټنټ کمشنر ته خپل ټول کارونه نه سپاري دا دې کې درنه غي بل مسوده راځي چې آی کې درنه ټي ایم او ډېر مضبوط او اے سی کمزور هو خو دا هغه ارسنه پس اوس کانسس مخ ته راغلي دي چې دا بیوروکراسي خپل کې ټول معاملات ته کړی دي چې څومره بلدیات سره مختلف امور دي هغه به ټي ایم او ګوري او باقي چې څومره ماتحت محکمه دي هغه اے سی ته ورکړي دي دغه د بلدیات او د چې کوم بیوروکراسي دا د جنگ کې دننه چیئرمین چې کوم منتخب شوی دی دا پورا علاقے نا 50000 شپته زرا اویا زرا ووټ اغستې دي هغه چې کوم چیئرمنان دي هغه دی وخت کې چې کوم اختیار دی هغه کلیر نه دی هغه یو امپیکبل جوړ شوی دی او دنه بډې زیات یو غټ ریزیسټنس مخه درازي ته دې خلاف کی دي هم شي چې خلک عدالتونو دلار شي هو تر اوسه پورې د مسودا صوبائی کابینه تنه دا پېښې وي صوبائی کابینه دا پېښې او کابینه منظوري ورکړي دا نوټیفای کیږي
بیا به د هغې نه پسو عمل کېږي، خو تر اوسه پورې چې کوم محکمه قانون مسوده منظوره کړې ده او بلدیات ته رالېږلې ده، هغې کې دا ټول اختیار فراق کسی سره دی. صحیح صحیح، ډېره مننه محمد فهیم صاحب د تفصیلاتو راکولو.